اسلام علیکم امینه والو، څنګه استئی؟ ټیک ټاک، امید لرم چې ټول با ټیک ټاک وي. مینوالو، دا ټایم زه په تاوا آیس کریم شاپ کې موجود یم. مینوالو، دا تاوا آیس کریم شاپ په یونیورسٹی روډ باندې موجود دی. مینوالو، موږ مننن ستاسو سره اوریو نوټیلا آیس کریم رول ریسیپی شیر کوو. مینوالو، په دې کې خو ډیر قسمونه دي، خو دا یو قسم پکې زما ذاتی طور ډیر خوښ دی، ډیر زبردسته طریقه سره جوړی. مرګرو، موږ به ستاسو سره دا ټوله ریسیپی شیر کوو چې په دې کې کم کم شی نه استعمالیږي، هغه ټول به تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاري. مرګرو، ډیره مزیداره ویډیو راغلې، ډیره ښایسته ویډیو راغلې، ډیر ښایسته ریسیپی ده. مرګرو، مینوالو، دا ټوله وګورئ تر اخیره پورې، د مرګرو سیم شیر کوي، وزیټ هم ورته وکړئ. ډیر زبردسته پروفیشنل کسان پکې دي او ډیر فریش یې جوړی. مینوالو، دا بالکل ستاسو په مخ کې جوړی، لکه کم کسٹمر چې راشي داسې نه چې دا مخ کې لا فریزر کې پراته یا کم داسې زی کې پراته، دا بالکل فریش جوړی کسٹمر په آرډر باندې. نو موږ هم ته دا آرډر ورکو نوټیلا اوریو تاوا آیس کریم رول. مرګرو، دا ویډیو وګورئ، دا ریسیپی هم وګورئ، کامنټس هم پې وکړئ، لایک هم پې ورکړئ، او مرګرو دا ویډیو شیر کړئ د خپلو مرګرو سره، د خپلو خپلوانو سره، خاص کر کوم مرګري چې د ملک له بار دي، مسافر دي، دا ویډیو د غوسم شیر کړئ. مرګرو، دا یوټیوب چینل ستاسو په مدد سره، ستاسو په هیلپ سره، الحمدلله ماشاءالله ډیر مخې ته روان دی. ستاسو ډیره مننه، جزاک الله خیر. مرګرو، دا یوټیوب چینل سبسکرایب هم کړئ، دا د بیل نشان لاندې ښکاري، دا د بیل نشان هم ورسره ووهئ، او د ټولو مرګرو سره شیر کړئ. ټول مرګري، ټول مینوال، د خپل ځان خیال ساتئ. ډیره مننه، جزاک الله خیر. د الله فامان.